अस्सलाम वालेकुम ग्राम दोस्तों, उम्मीद लरम स्टोर पर तरो जोड़ो खुशहाल हस्ती मुंबक के हम मुख्तलिफ किस्म एप्लीकेशन तौर पर आने के छिपा के तासो पासानी सर पैसे गट ले शुए नुनन हम दरता दा सी वीडियो डन देखो मा चिता सो तो की पासानी सर पैसे वो गटे नु वीडियो दु शुरू के दो हम के तासो ना हमेशा परेशानी कुछ ने बंदे गुप्ता ने को कचा तजुम दे वीडियो सर सपोर्ट की तो वन लाइक को की और जुम दा चैनल कम सब्सक्राइब करे ने दादा सर सब्सक्राइब की बे बेल आइकन पर क्लिक को के जस ना बे आलो है मेगा कैश पर हम एप्लीकेशन है कोले जी द प्ले स्टोर में हम डाउनलोड की अब करना नल दी मा पर डिस्क्रिप्शन के लिंक पर कर दे तो स्कोल ऐसे जी दा जी नाम दा जानता डाउनलोड की कलम सीधा डाउनलोड को पर बंदे पर क्लिक को की तो दा सर द्वारा मेरे जी सेन अप होसे ने तो सेन अप वाले पर क्लिक को की पर दिस की बता सो पर ईमेल वर तो और की दा पासवर्ड वर की तो बे अमर फुल पासवर्ड वर के रन सब दा एक्सेप्ट हो है और साइन अप बंदे पर क्लिक को की उस्ताद सो अकाउंट बा क्रिएट शी نوکرام جتا سو اکاؤنٹ جوڑ گئی نتاو ستبان دا سی صفحہ لومڑے راشی زیت مل گئی دا وئی چی دا اپلیکیشن نا یا دروغ یا سکیم یا دوی سی پی سی نو ورکی نو ز در توای ما چی دا چکم دے دا پزیموری سر پی سی ورکی او ولی بن ورکی ز گشت دا تاسو دوی اعلانات گوری دوی تے چو کم اعلان ورکی دوی دا غین خر ډیر پیسې اخلي چې په کې تاسو هم ځان سره شریکي نو تاسو دا اعلان ګوري د دې یو څه پرسنټیج تاسو ته هم درکې نو دا ګټه په دې پر تاسو درکې چې تاسو دوی اعلانات ګوري دوی اعلانات خلکو نه اخلي او ورته ژوند نه اعلانات په خلکو باندې وګوري نو هغه اعلان چې تاسو ګوري نو تاسو ته هم په کې خپل پرسنټیج درکې نو دا ګټه په دې بنیاد باندې دا کوم سکیم خپل دی نه کوم بل شی دی प्रति एप्लीकेशन के पैसे सिर्फ और सिर्फ वीडियो लीडरों बांधे गटल किएगी تاسو اوس څه کوئ چې دا باندې بکلیک وکئ او دا په مختلف قسمه ویډیوګان درکې نو دا تاسو ګورئ په دا باندې بکلیک کوئ او تاسو دا ویډیوګان پلی کیږي دا ویډیو فل نشه پلی کولای شي بیا کاپی رائټ سټرایک راځي نو تاسو به دا دیش د سیکنډا ویډیوګان در سره ګورئ نو په دې سره تاسو کولای شئ چې تاسو مختلف قسمه کریډیټ وګټئ او پوینټ نو وګټئ هر کله چې تاسو پیسې وګټلې نو بیا به تاسو راځي دلته دا وی ډرا آپشن ګورئ په دې باندې بکلیک وکئ او تاسو ګورئ چې دا تاسو امازون ته لیګل شي او د سپورټیفای کارت ته لیګل شي او نتفلیکس ته هم لیګل شي نو تاسو په اسانۍ سره کولای شئ چې دا پیپل اکاؤنٹ ته مو لیګل نو چې تاسو نور پیسې تاسو جمع کړئ بیا ورشي پر دې باندې وکلیک وکړئ او دیس کې مو پر تاسو خپل د پیپل اکاؤنٹ ور کوي او دلته به ویت ډرا باندې کلیک وکړئ نو هر کله تاسو ډرا باندې کلیک وکړئ نو تاسو دا پیسې ورستا سو پیپل اکاؤنٹ ته لاړ شي او تاسو کوم مخکې ویلو چې افغانستان کې د پیپل نه پیسې نه سل کیږي خو په دلته ډیرو نشته ده چې هغه دا تاسو د پیپل پیسې اخلي په پیسو باندې تاسو ګورئ په اسانۍ سره ولېږي می چې تاسو هم په پیپل اکاؤنٹ کې پیسې وی او تاسو نه پیژنئ چې دا څنګه کیش ته واړوي یا تاسو نه سر نه اخلي نو موږ سره تماس ونیسئ ډیر ملګري نشته چې هغه تاسو د پیسې اخلي نو تاسو به نه د کیش در کې به تاسو ور د پیسې ترانسفر کړئ نو دا واز موږ نه نی ویډیو چې تاسو سره شریک کړه د نور ویډیوګان د پاره زموږ د چینل سره سبسکرایب کړئ او که تاسو ور کیسه پوښتنه لرئ لاندې کمنټ کې کولای شئ نور هم په الله باندې سپارم په مخه مو ښه